یکم مثلا څه شی یکم اپریل ٹھیک شو یکم اپریل اس پر طریقہ پورا پوش ہے 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 اپریل ٹھیک شو دی سے داری شو تاریخ کم یو وقت مثلا مغرب وقت ہوا ہے ٹھیک شو نا وقت مغرب وقت مغرب دے یکم اپریل دا پری بورڈ والے دلینا علاوہ نوٹ ہو گیا نور د یو وخت رښتلو په طریقه خو پوه شوې که نه هغې کې څه مسله نشته دی ګورئ آسان چیز دی هغه دویمه طریقه چې ده هغه اوس کوو په دې وسیله چې صرف په دې دایمي باندې لږ پوه شي چې ځانله د روژې هغه ټول ټایم ټیبل سیټ کولی شي په دې کې داسې وکړه دې ته خو زموږ ضرورت نشته STN دا د یکم اپریل سے شیرے یکم مغرب زاویہ مغرب سے شیرے 8 بس تب قدری سے خوش ہونا ټولو نه اول داسې وکړه چې نصف النهار وباسه LP ST L منفي بریکټ شروع TB منفي TS تقسیم بریکټ باندې تفصیل مشقې په خپل باندې دا قاعدې میندې شي شو مستقل یادول ته ضرورت نشته خود به خود برته یادېږي راشه LTN مساوی STN سے شده یکم اپریل 12.04 کوشش پر کوئی جو بدی کی خطا نشه بالکل بدی خطا نشه TB سے شده طول البلد 72.5 عرض البلد نا هغه 34 جی TS سے شده 75 معیاری طول البلد ٹھیک شو تقسیمی 12.04 منفی بریکٹ شو 72.359 منفی 75 ریکٹ 1 تقسیمی 15 دا سر راغی 12.24 وقت چیر ہوا سی تو گھنٹوں منٹوں تو بدل گئی نا مجھے سر 12.14 منٹ 24.24 خوشو بس بس راش داد دو رزان سرا مختلف بسر نصف النهار دست شده 12.24 دا محفوظ که پر ایکس کی محفوظی کی بسا کی ایکس یار محفوظ کو مفاصلت دو وقتون رو باسو کنا چوڑا دار باشو بل راشا دا شو 12.14 منٹ 24 سیکنڈ شو خبر ختم شو
راشد د یکم اپریل مغرب روز یکم اپریل مغرب نو اور تینگل مساوی کاز انورس ریکٹ پیدا رکھا کاز اور سے شہر کاز کاز اے منفی سائن بی سائن ڈی بریکٹ بند تقسیمی بیا بریکٹ شروع بیا کاز بی بیا کاز ڈی بریکٹ بند تقسیمی 15 دا پیدا شو اس راشد یکم اپریل دا ټول سیزونه جمع یکم اپریل زموږ سره میلو شمس دی یکم اپریل عرض البلد جمع کړه وګنه 4.4 بی کی مو عرض البلد جمع او جی دا مستقلی میلو شمس دی 4.695 डी की دا जमा دې جمع کولو کې کچا د اشکال نه پاتې شوی کنه 4.695 پوښو بیا شفت بیا آر سی ایل بیا په डी کې جمع کینو डी بس پوښو اوس وای ګورا الفا डी مساوي 4.695 دا به جمع شو ٹھیک شو نا په a کې سم جمع کا تا اے دے کر زاویہ 90.833 دا شفٹ آر سی ایل او اے ٹھیک الفا اے دا بزیگی خبر ختم شو اس وقت راجع ایچ مساوی کاز انورس شفٹ کاز بیا یو بریکٹ شروع بل شروع کاز اے کا نا اے کی جمع کرے اے بیا دینی کا اور دور انچو دور الفا اے بیا منفی سائن الفا بی بیا سائن الفا ڈی ریکٹ ون تقسیمی ریکٹ شورو کاز الفا بی کاز الفا ڈی یو بن بل بن تقسیمی 15 دیر استاد سر جواب را رورا 6.2836 پشور وز دی داتا دا مغرب معلوم ہے گا نصف النهار سر پیسے چل گئے جمع کیے نصف النهار سر بھائی جمع ایکس ہم جمع کڑے دے گا نا یا مثال بطور نصف النهار ٹھیک نا دی سر وہ اگر جمع کا جمع 12.2400 دین راوے 18.5236 گھنٹوں منٹوں تجواڑے دین براشی 18:31:25.19 سیکنڈ معلوم ہے تو لیٹر کے یکم اپریل دے گا نا دا دے مغرب 6:31:20 سیکنڈ ٹھیک نہیں دب اس دشی ہوگا راشا دی تبو رخا دا دن تو 18.5236 اور جی گھنٹوں منٹوں تیواڑے نو سے 18:25:19 خوش والا ایک تاریخ تو لوگ دا دا یکم تاریخ دلتا بیا ورستو
فکس ټیمونه راوباسو. په دې خبرو پوه شو؟ دا لبه اوس د 16 تاریخ راوباسه. 16 تاریخ داسې وکړه چې دلته ختم ده. اول به د 16 تاریخ نصف النهار راوباسې که نه؟ اول یې نصف النهار راوباسې. نصف النهار یې څه شی و؟ LTN مساوي STN منفي TB منفي TS تقسیمی 15. LTN STN تر 16 تاریخ سره 16 اپریل. STN 11.996 11.996 منفی TB زمون سره 72.359 منفی 75 تقسیمی بریکٹ بند. پوشو؟ پوشو تو 11.996 منفی بریکٹ شروع 72.359 منفی 75 بریکٹ بند تقسیم 15. دین راغی 12.102.06 پوشولا؟ یا مثلا ایکس کی جمع کو ٹھیک شو؟ دا زمون سره نصف النهار دیگه مو خطا شو دی گھنٹو منٹو توان اڑاو گا نا الفا ایکس نجودور 12:10:19.44 خوش والا دا شو نصف النهار 16 اپریل 16 تاریخ سده 12.102.06 12:10:19.44 ندی ورن وشو؟ وس د 16 اپریل د مغرب وقت زاویه خوا په زړه ده که نه؟ میل شمس به بدلېږي که نه؟ بدلېږي. میل به بدلېږي. 16 میل راوباسه 10.264 دلته به په ډي کې اوس دا جمع کېږي نه په ډي کې دا محفوظ کړه 10.264 شفت RCM ډي الفا ټي محفوظ شو. اے محفوظ کول ته غوځر دی چې ځکه هغه زوړ دی بي هم زوړ دی ډي کې پرخ راغی که نه هغه اوس دا جوړه شفت کاز یو شروع بل شروع کاز الفا اے بیا منفی سائن الفا بی سائن الفا ڈی ریکٹ ون تقسیم ریکٹ شورو کاز الفا بی کاز الفا ڈی یو بل بل تقسیم 15 دارا ویرونا 6.54599 خوش ولا؟ اوس داسې وکړه دا د نصف النهار سره څه ده؟ جمع نصف النهار هغه دی که نه؟ نو دغه نصف النهار څه شو؟ 12.102.0 جمع 6.54599 خوشو دین راغی 12 مختا شو
ہاں جی جمع 12.61 جمع 6.54 پوچھو 18.71805 جی گھنٹوں گھنٹوں تواڑ 18:43 اور 5 سیکنڈ پوچھو ہاں پدی کی بلیو پرخ پکی دارا ہوتا دا خو 18 نصب جوڑ چھ بار دے من بھی گا 6:43 5 سیکنڈ دا دل تراؤڑا اس محفوظ کا دلتا دی کی منگا 18 لگا والے دے گا نا دا 6 کا ہاں 6 ہم دلتا 6 پوچھو 10 سے 6 6.16 ہاں 2 اپریل 16 6.718056 گھنٹوں منٹوں کی سورہ شو 6:43 5 سیکنڈ خوش ہولا اس بدا پا مینس کی جدا خانہ پوری دے ڈکو دیر ڈکول طریقہ آغاز دسی چی دے وقت او دے وقت فرق رو باسا دے دوارو وقتونو دا فرق رئیستلو طریقہ دالا چی پا دی کی دا غٹ نا وڑوکی منفی کا غٹ نسگا وڑوکی منفی آگا دے 6.52 اور دا دے 6.71 تو غٹ پا کی کمی ہو دا دے گا نا دنا آگا منفی کا ٹھیک نا دنا چیزی دا برا منفی کو منفی دا ان سے پٹولا ہو لگی اور بیا منفی 6.52 3 6 خوش ہولا مساوی دین براوزی خواہ دین سر روتو 12.194396 اس دا 100 تقسیم کا اور 15 تقسیم کا 100 تقسیم کا اور 15 نو ڈائریکٹ دیشی دادی چوست ڈائریکٹ ویچ دا جب 15 تقسیم کم کنا آنسر تقسیم 15 دینا سر روت 0.81295 اسی کنا دا پرق روت دا پرق اس دا اڑو کی او دا غٹ ہوگا نا ندی سر جواب ٹھیک شو نا دا پرق چی دے مثال بطور دا تا پیو بل فولڈر کی محفوظ کا دسی آنسر دا کشو گا نا شیفٹ RCL دا من پجا کی محفوظ کو مثلا پا F کی کچھ ہولا پا F کی دارا گئے گا نا دارا گئے اس دا دے سر جمع کا دے سر ایسا کا دا اڑو کیا ہوگا نا دے سر جمع کا جو جمع دیکھو جو دویم تاریخ اگا وقت بتی راشی نگورا 6.5236 تاشو جمع سشے ہم پا ایف کی جمع کرے ہوگا نا جمع الفا ایف مساوی ممکن خطا نشو الفا ایف خطا شو گزشتہ اشاریہ کی خطا شو 0.81295 جمع 6.51
5 2 3 6 دین راغے 7.33661 نا خطا تقسیم کی ذات ہے جی خطا شوی کہ شروع کی تاسو ہاں دایزه کی دې ځای کې خطا شوي وو که نه ټیک خطا شوي وو که نه مونږ د دې نه دا نه دی منفي کړی بیا دغه کړی دې ځای کې خطا شوي دې نه دا منفي کتو 6.71805 منفی 6.52366 مساوی دا 0.19439 وز دا تقسیم په 15 کا تقسیم 15 دین وس راغی 0.01295 دا تیرا دا وز د دغه ترجمه وړي سره جمع وس ٹھیک راځي دا مثال ځان سره محفوظ ک په اف کې شیپ ارسیل اف الفا اف ٹھیک دا محفوظ شو اوس دا د سره جمع کوه ٹھیک شو وخت مونږه هغه دلته غالبا چې منفي نه راغلي جمع کړي دا بارن راوسته کنه نقي ګورجي یو په دې حسابونو کې چې اشاریه غلطه ولګوله یا یو انسان غلطه ولګوله لکه اوس د منفي په ځای جمع ولګاو ټول سیس بدل لګاو ټول مکمل شي به ختم شي اوس راشه د دینه د دې سره اف جمع کړه نو 6.5236 جمع الفا اف دین راغے 6.536 پوشو دقا گھنٹوں منٹوں تے واڑا پدی بٹن کو تکینا 6:32 منٹ 11.83 سیکنڈ اس گورا اڑو بل سگاوما دار دو تاریخ وقت شو گنا انصر بانے گو تکینا جمع الفا اف مساوی دار 3 تاریخ دار 3 شو 6.5495 گھنٹوں منٹوں تے بدلوا 6:32 منٹ 58.49 سیکنڈ ٹھیک شو تو ڈائریکٹ دے سارا ایف جمع کا دی خبر پوئی گئی نو ایف جمع کے انصر جمع الفا ایف مساوی 6.562 گھنٹوں منٹوں 6:33 منٹ 45.14 سیکنڈ اس بیا ڈائریکٹ ایف جمع کوا انصر جمع الفا ایف مساوی 5 تاریخ ہوا 6.575 گھنٹوں منٹوں 6:34.31.8 سیکنڈ وشو بیا انصر جمع الفا ایف مساوی 6.588 گھنٹوں منٹوں 6:35 منٹ 18.45 سیکنڈ پوچھو بیا انصر جمع الفا ایف مساوی 6.614 گھنٹوں منٹوں 6:36 منٹ 5.11 سیکنڈ بیا انصر جمع الفا ایف مساوی
6.614 घंटों में 6:36:51.6 सेकंड. खुश हो ना. जैसे पैसे राजा आंसर्स जमा अल्फा एफ मसावी 9 तारीख 6.627 घंटों में 6:37:38.42 सेकंड. ब्या आंसर जमा अल्फा एफ 6.64 घंटों में 6:38:25.07 सेकंड. तो ये खबर हुई ठीक ना. दक खबर रहा दाशो उस बिया आंसर जमा अल्फा एफ बल तारीख 6.65 घंटों में 6:39:11.73 सेकंड. ठीक है. बस सेकंड ना अर्सा लगे चिपेक से तब पता लगे वो देश रबल्लक फरक राजी जे गम हुस अशारी ब्रेखी दी ना कुछ डेर राजी अब 2 सेकंड या 3 सेकंड सब उसी देना मैं इंशाल्लाह जन्नत से वाला. बिया आंसर जमा अल्फा एफ तसावी 6.66 घंटों में 6:39:58.38 सेकंड. तो वही खुश हुई. ब्या आंसर जमा अल्फा एफ सावी 6:67 घंटों में 6:40 और 45.04 सेकंड. ब्या आंसर जमा अल्फा एफ तसावी 6:69 6:41 और 31.69 सेकंड. ब्या आंसर जमा अल्फा एफ तसावी 6.705 घंटों में 6:42 18.35 सेकंड. उस दम मालूम का देखिए आंसर जमा अल्फा एफ 6.71 अगर रहेगा ना 718 अगर रहेगा ना घंटों में बदल के 6.43 पता बोला जी हिसाब बराबर से दे आखिरी से बराबर रह गए नो बराबर न वही वो पति की कटिंग कुटिंग होगा अगर देसी कटिंग होगा 6:31:25 सेकंड दिगा ना दा नजरअंदाज का 6:31 खुश होला 6:32 सेकंड दिगा ना 10 सेकंडों ने बिया नजरअंदाज 30 न कम दिगा 30 न कम वला खुश हुई भी 6:32 बिया 6:32 58 सेकंड दिगा ना जी पूरी 58 नहीं बल्कि 59 थी लेकिन अशारी ना हाँ जास्त है ना अशारी जा खुद 50 न कमी गना न पटावाई और जो 50 या तो 50 न सेवाई न वे सका कर दगम छोड़ो 58 सेकंड दिगा ना 58 पर ज़ेल तक मिनट रावड़ा और 58 सेकंड खत्म कर 6:33 32 सर चेक जमा की 33 वो सराशा 6:33 और 45 सेकंड ली 45 खत्म का दलता सौ का 6:34 दलता 6:34 और 31 सेकंड ली दा खत्म का 6:35 सेकंड दलता 6:35 और 18 सेकंड दी पूछो 6:35 और 18 सेकंड दिला रहे
بیا 6:36 اور 5 سیکنڈ دی نا چھوڑو 36 6:36 51 دی تو صحیح کا 6:37 منٹ 37 تھی ختم ایک ادھر دسنگا 6:38 منٹ 38:25 تھی 25 ختم کا 6:38 منٹ 6:39 بس 6:39 6:39 58 40 کا 6:40 منٹ 6:40 45 دی 6:41 کا ختم شو 6:41 31 تھی 6:42 18 دی بیا 6:42 اور 6:43 10 اوقات شو دا پکس اوقات شو اوس ته چاله نقشه جوړه چې هغه بیا مختلفو جماعتونو کې لګوي د ماښام په دې کې وکړه 3 منټه پکې نور څه احتیاطي ٹھیک شو نا د دې ټولو سره 3 منټ نور څه وکړه نو 6:34 منٹ 6:35 داسې پسې راځي دا سره بیا احتیاطي دی سره به جمع 3 منټه کې که 4 منټه کې که 2 منټه کې خپله دې مرضي ده داسې نقشه جوړه کړي چې د بل نه جدایي ځکه د احتیاط دپاره خو پکار ده چې 3 منټه احتیاطي ٹھیک ده عام طور په یوه علاقه کې ډېر شی نقشې چلېږي او په نقشو کې بیا چې کوم خلک یې جوړوي نو یو کوشش پکې هغه دا کوي چې زما دا نقشه د بل نه صحیح بدل مختلف وي ځکه که مختلف به نه شي نو بیا به راپسې خلک خبرې کوي چې دا خو هغه بله فوټوسټیټ کړی دا خپل نوم یې ورته لیکلی نو بیا پکې داسې وکړي چې احتیاطونه پکې هغه کم موسیوه دا غلطي کوي قصدن غلطي کوي یو بله غلطي هم کېږي پکې هغه لږه سهون غلطي یا د عدم علم د وجې نه غلطي هغه دا وي چې طول البلد عرض البلد هغه د مناسب ځای راوانخلي لکه زه د بونیر نقشه جوړوم نو که د تورورسک طول البلد عرض البلد ما ولګوم زیاتی مې وکړو لکه تورورسک د بونیر په سیډ باندې دی که د پیر بابا مې ولګوم نو غلط مې وکړو لکه پیر بابا خو ګوټ دی د بونیر ته به بیا د دې ټولې علاقې جغرافیا زمینی معلومات به یې وکړي د نقشې معلومات به یې وکړي چې زمونږ د دې علاقې د منځ کلی کوم یو راځي پوه شوه نه د منځ کلی به یې وباسي او د منځ د کلي په بنیاد به نقشه جوړه کړي د منځ د کلي طول البلد عرض البلد په بنیاد به نقشه جوړه کړي دا به بیا د کل ګیر چاپېره چې د کوم ځای تا جوړه کړه که نه نو د دې نه هر طرف ته 27 کیلومیټره پورې به دا نقشه بلکل برابر وي لکه فرق به پکې خو چېرته د 10 15 20 سیکنډو فرق وي او سیکنډونه خو 30 نه کم وړو پروا نشته ٹھیک ده یا که ډېر ګوټ ته علاقې لکه 30 32 33 کیلومیټر اخوا علاقه ده د دغې ځای نه نو په هغې کې به منډ فرق وي پکې نو منډ هم بیا څه خبره ده ٹھیک شو نه خو انشاءالله چې دا ضلعې ټولې په داسې انداز باندې د دې رقبه ده په جغرافیایي داسې ده چې که ته د منځ علاقې باندې نقشه جوړه کړي انشاءالله د منډ فرق به پکې نه راشي لکه هوایي فاصله په دې کې حسابېږي او هوایي فاصله چې کوم ځای ته طول البلد عرض البلد راوست د دې نه هر طرف ته 27 کیلومیټر هوایي پوه شوې بای روډ نه بلکې هوایي هوایي مثال زمونږ دا ضلع ده نو د دې نه ګیر چاپېره چې یو مرکز پکې راواخلې د هغې نه ګیر چاپېره 27-30 کیلومیټر فاصلې نشته دی هوایي دننه دي باغې کې پوه شوې بلانه نو هغه به بیا د ټولې ضلعې دپاره مناسب نقشه او که ته مثال په طور نیټ له ورکړې خپل ضلعې نوم او هغه درله د نیټ نه درله طول البلد عرض البلد درکړي نیټ پای کې لږه مسله دی چې هغه اکثر د ضلعې د هیډ کوارټر هغه تا ته درکوي یا درته د هغې ضلعې د یو مشهور ځای هغه درکړي او کله کله داسې چې هیډ کوارټر په ګوټ کې یا هغه مشهور ځای په ګوټ کې نو بیا به هم ته خطا کېږي
د هغې دپاره ضروري دا ده چې ته په نیټ باندې اعتماد دومره مه کوه، بروسه دومره مه کوه، بلکې خپل د علاقې د ځمکې جایزه واخله. زما د دې علاقې د دې ضلعې زمیني مرکز کم یو راځي، هیډ کوارټر خو زمونږ هغه انتظامي او سیاسي مرکز وي او مشهور ځای خو چې مشهور ځای وي، خو زمیني مرکز یې راواخله او بیا د دې علاقې نقشه جوړه کړه. ګوره چې پټ نقشه راځي نو ټولې ضلعې سره ده. په دې طریقه یې پوه شئ. یو د دایمي نقشې جوړولو طریقه دقه چې د 1 تاریخ او د 16 تاریخ او د 16 چې معلوم کړو، بیا د میاشتې د آخري تاریخ معلوم کا او بیا په منځ کې دا خانه پوری په دې طریقه وکړه چې کوم غټ ټیم وي د هغې نه وړوکې منفي کا او چې څه جواب راغی هغه په 15 باندې تقسیم کا، که په منځ کې 14 ورځې راتلې یالو. ټیک شو نه؟ او بیا هغه د هغې اولنی تاریخ که غټ و نو منفي کوئ تی او که وړوکی و نو جمع کوئ ورسره. ٹھیک شو نه؟ په دغې انداز باندې چې په قلار راځه راځه اخر چې 16 تاریخ ته به راورسېد هغې سره به پیکس ټیم تاله راوځي. په دې طریقه باندې پوه شوې. ٹھیک شو؟ یو د منځونو د اوقاتو د رایستلو یو بله کلیه هم. ٹھیک نه؟ په دې کلیه کې د اوقات چې روباسي نو دوی حساب کوي د سمت الرأس نه. د چا نه؟ سمت الرأس، سمت القدم هم پېژندلی دی. یو بله کلیه ده هغې حساب د سمت الرأس نه نه کوي، بلکې د چا نه یې کوي؟ د افق نه یې کوي. د څه نه یې کوي؟ افق نه یې کوي. ٹھیک شو نه؟ نو هغې کلیه بیا جدا ده، په هغې کې د عصر زاویه رایستلو طریقه هم جدا ده، د نصف النهار رایستلو طریقه یوه ده، نصف النهار هغه کلیه یوه ده، او د عصر دپاره هم کلیه جدا ده او د اوقاتو دپاره هم کلیه څه نه جدا ده. پوه شوې؟ هغه کلیه وایو که د مه کوئ لږه ټیم ناوخته دی که نه چې دا کلیه به ووایو دا داسې ده. اوقات نماز کلیه نمبر 2 دې کې دي کاز انورس بریکٹ شورو سائن اے تقسیم کاز ڈی تقسیم کاز بی منفی 10 بی بریکٹ 1 تقسیم 5. دا گویا کې دغه نه لږه په لنډو ده. پوه شوې؟ درجمانہ کلیہ جناب انجینئر نفیس احمد صاحب سے لیا گیا ہے. ہم نے اس میں معمولی تغییر کر دیا ہے جس سے وہ مزید سہل بن گیا ہے. نفیس احمد صاحب دا انجینئر ہو، ډېر نیک انسان. اوس غالباً چې ما پته نشته چې وفات شوی دی که نه، ډېر نیک سړی او د رشید احمد لودیانوي صاحب هغه ډېر د هغه مقلد او تابع د هغه سره یو ځای هلته پاتې کېدونکي او هغه چې څومره د فلکیاتو دا کار کړی دی یا چې څومره د اثر الفتاوا جلد 2 چې دی یا کوم د هغه نور د فلکیاتو کتابونه چې دي هغې کې د ورسره ډېر شی امداد یې ورسره وکړی. ټیک شو نه؟ که ژوندی الله تعالی دې ورله روح صحت او لوی ژوند ورکړي او وفات شوي الله تعالی دې جنت الفردوس نصیب کړي. زمونږ دپاره یو خدمت کړی دی که نه، زمونږ خو هغه احسان دی رحمت. اس میں افق کو اصل مان کر زاویہ زیر افق یا زاویہ ارتفاع وہی سے شمار کیا جاتا ہے. زیر افق کے لیے منفی اور ارتفاع کے لیے مثبت زاویہ لیا جاتا ہے، جبکہ کلیہ نمبر 1 میں زاویہ سمت الراس سے شمار کیا جاتا ہے. اس فرق کو ملحوظ رکھنا ضروری ہے. گوره بدی کی چې کومه زاویه زیر افقی لکه د غروب طلوع غروب زیر افقی که نه نو هلته به منفي اخلو. ٹھیک شو نه؟ او د عشاء او د فجر هم زیر افقی که نه نو هلته به هم منفي اخلو. او د عصر هغه چې هغه زاویه ارتفاع وي که نه زیر افق خو نه وي که نه هلته به مثبت. ٹھیک شو نه؟ او د سمت الراس نه د افق پورې 90 چې دی دا به پکې نه دغه کوو. نو اوس ګوره د مغرب د طلوع او د غروب دپاره د طلوع او د مغرب دپاره زاویه موږ 90.83 دي نه اخسته که نه 90 دې ختم کړه نو څه به یې اخلي؟ منفي
اشاریہ 833 خود افق نه لاندې دی که نه منفي اشاریه 833 د فجر صادق او د عشاء لپاره موږ 108 اغسته 108 نه 90 لري نه 200 پاتې 18 پاتې او زیرو افق د 200 ویلو منفي 18 منفي 18 ٹھیک شو نه چې د اثر هغه افق نه بالا وکنه زاویه ارتفاع هغه مثبت بیا او هغه روزانه په بنیاد باندې روباسي. हाँ नंबर 1 कुलिया नंबर 1 में ज़ाविया सिमत रास से शुमार किया जाता है. इस पर को मलूज रखना वरना हिसाब में गलती आएगी. इस कुलिये में इस्तेमाल होने वाले ए बी और डी का मतलब दर्ज झेल है. तो ए मतलब सही सूरज का उफुक से बनने वाला ज़ाविया चित्र कम वखरूबा से दाग वह ज़ाविया ये द फजर सादिक दोबारा से मनबी 18 या मनबी 15 तो तुलू गुरूब दोबारा मनबी 0.833 د اشراق د پاره 1.4 ځکه د اشراق غلط برابر علی 1.4 د اثر مثل اول و مثل ثانی کے لیے روزانہ تبدیل ہوتا رہتا ہے اس لیے ہر دن کے لیے زاویہ ارتفاع نکالنا پڑتا ہے. اس کا طریقہ آگے آ رہا ہے. یہ طریقہ راتخی میل الشمس دا خو عقد چې کوم په کتاب په اخره کې بین عرض البلد دم عقد چې کوم استاد علاقه مندرجہ بالا فارمولے میں قیمتیں ڈال کر ساتھ ہی زاویہ معلوم کر لیا جائے. اس کو 15 سے تقسیم کرنے پر زاویہ گھنٹوں میں تبدیل ہو جائے گا کیونکہ 15 درجے 1 گھنٹے کے برابر ہوتے ہیں. جو جواب آئے اس کو اسی دن کے مقامی نصف النہار میں سے تفریق کر دینے سے صبح کے مطلوبہ اوقات نکل آتے ہیں اور جمع کر دینے سے تمام کے مطلوبہ اوقات نکل آئیں گے. کاغذ بدی کی ہوا دورہ مثال د کم ټیم روباسو د فجر او د عشاء راشه نن څه تاریخ دی 7 اپریل دی که نه نننې میلو شمس دی डी 7 اپریل 12.12 ولې منشو کې ولې خطا کېږي زر وایه 12.12 نه 6.979 6.9 په دې کې به نه خطا کېږي ولې که خطا شو نو خطا وایي بیا به اخره پورې خطا نه وایي. د بین عرض البلد زمونږ سره 34.5 خوشواله اول بنصف النهار روباسي هر وقت روباسي اول مسكي نصف النهار نصف النهار ده بار طريقه ماشي ال تي ان مساوي اس تي ان منبي برکت شروع टी बी منبي टी एस تقسيمي 15 لأنه اس تي ال سده 12.03 منبي टी बी 72.35 منبی 75 تقسیم 15 12.05 منبی شروع 72.35 منبی 75 تقسیم 15 دارو تو نننے 12.21 چنا گھنٹوں منٹوں تے ورڑے 12:39.84 خوش والا دن سے دن اس کو نہار گورا تو 7 تاریخ تے 12:12.59 ٹھیک شو لگا ٹھیک نہیں دیکھیں ہم 39 ختم کرتے رہے گا آئیں گے ان ساتھ لیں گے ہم 12:13 خوش ہو نا دا نسب النہار شو دا زان سے بدن سے جا 12.21 یا 12:12
او 39 سیکنڈ دا دې وران کړه کلاکې ونسته ٹھیک شو را اوس کم ټیم روباسي د فجر صادق روباسي د فجر صادق زاویه ولګو فجر صادق و عشاء دې زاویه څه ده 108 ماینس منفی 18 108 خبره ختمه او دا بل کلیه ذکر کوم ٹھیک شو نه اوس دا کلیه وایي څه شي H مساوی کاز H مساوی کاز انورس بریکٹ بند سائن اے تقسیمی کاز ڈی تقسیمی کاز بی منفی 10 ڈی منفی 10 10 بی منفی 10 ڈی 10 بی 10 ڈی دے گا نا ڈی لیول لے بیا بی دی ڈی بیا 10 بی بریکٹ بند تقسیمی بند دیکھیے خوش ہو نا اوس داسې وکړه یا خو هغه ټول سیزونه ولګوه او یا یې څه کړه محفوظ ٹھیک ده ټول لګو دي شي کاز انورس سائن منفی 18 تقسیمی کاز ڈی 6.9 تقسیمی کاز بی 34.5 منفی 10 ڈی 6.9 بیا 10 بی 34.5 بریکٹ بند تقسیمی دسی کیم که اغا محفوظ که چیز بایی ہوگا خوشون گورا ہوگاس کاز انورس دو شیپ کاز بریکٹ شورو وائی رہتا ہاں سائن منفی 18 تقسیمی کاز 6.9 تقسیمی کاز 34.5 منفی 10 6.9 بیا 10 34.5 بریکٹ بند تقسیمی دیر زمین سر روت رورا 7.834 وش ہونا وس پسی چلو کی ہم مغرب دے گا دا سشے دے فجر دے گا نو جی فجر دے نو نصف النہار نمی منفی کی گا پوشو میں دقا دا نصف النہار نمی منفی کی نصف النہار سشے ہو 12.21 منفی 7.8344 دارالے 4.375 خوش ہو یہ 2 منٹوں دے بدل کا 4:22 صدی ٹھیک ہے کہی تو دا 7 تاریخ دے گا نا اور فجر 4:22 ٹھیک دے دقا سیکنڈوں پر دا سب مسئلہ خبر ہے 58 سیکنڈ دا 32 سیکنڈ دوڑا ختم کر دیتا ہے اس کا طریقے سے خوش اس عیشہ چی معلوم ہے نو بھائی کے سو کا دا چتارو باسو دا یو چتارو باسو دا غی سر سو کا جمع باسو گورا دس
12.21 جمع 7.8344 مساوی دین استاثر راغے 20.044 گھنٹوں میں ڈھونڈتے بدل کا 20:02 نو 12 تی منفی کا نو 8:02 39 یو سیکنڈ پر راغلی ٹھیک شو دقیق شو لیکن 56 سیکنڈ بدی کی سمجھ خوش دا والا بدل اس دا فجر او عشاء شو زمن سره کنه مازیګر پکې معلوم لیکن د مازیګر زاویه چې معلومه نه په هیڅ طریقه نه بلکې دلته د مازیګر د زاویې لپاره جدا طریقه ده ځکه اخو به زاویه تا د سمت الراس نه معلومه ولا اوس به د افق نه معلومه دے دلتا ہوئی گورا نماز عصر نماز کے لیے زاویہ شمس معلوم کرنے کا کلیہ عصر کے لیے ایک ہی قیمت وقت یعنی موسم اور جگہ دونوں کی وجہ سے بدلتی رہتی ہے برخلاف دوسرے وقتوں کے کہ ان کی قیمت متعین ہے نہ وقت یعنی موسم کے بدلنے سے بدلتی ہے اور نہ جگہ کے بدلنے سے زاویہ عصر معلوم کرنے کا طریقہ وہی ہے جو پہلے کلیے کے ضمن میں گزر گیا فقط اتنا فرق ہوگا کہ سابقہ کلیے میں زاویہ سمت الراس سے معلوم ہوتا تھا جبکہ اس میں افق سے درکار ہے اس لیے یا تو اسی کلیہ سے زاویہ نکال کر 90 سے منفی کر لیا جائے کوئی بدے بل طریقہ ہی نہیں نو واسی کا نا اقزڑا طریقہ صحیح تھا کچھ التستاثر زاویہ کم رہا لگا نا 90 نے منفی کا 90 نے سکا تو جیسے جواب رہا گیا دی قیدہ کیا لو لگا یو طریقہ ہی نہ شوا پاگی زڑی دا مازیگر زاویہ چی مونگ معلوم ہولا اگر رو باسو نو اگر مڈاری بات تو قیدہ کی بلا گولا وقت بلو اس تو اس بدی سی نے کیا بلکہ اب وہ چانا منفی کے 90 نے بھائی منفی کے الو بھائی دا اوقات و بکولیے کی بیا درج کے او کنا اگر شاننے کے وشی نرورا دا خپل خاور خپل جسم خپل مرضی نو بیا بدنا بیا دلته جدا قاعده را ذکر کی د اثر لپاره هغه دا جو پہلے جبکہ اس میں افق سے درکار اس لیے یا تو اسی کلیے سے زاویہ نکال کر 90 سے منفی کر لیا یا درج ذیل کلیے سے زاویہ نکال لیا جائے تو افق سے ہی زاویہ نکلے گا اس میں سایہ اصلی کو x سے تعبیر کیا گیا ہے جس کی تخریج 10b منفی d سے ہی ہوگی ٹھیک شو سایہ اصلی ہو اقیو طریقہ راشد یعنی سایہ اصلی مقام کے عرض البر میں شمس کے فرق کا 10 ہوتا ہے میں شمس کی علامت بھی عرض البر کی علامت کی طرح ہوتی ہے یعنی شمالی جمع و جنوبی یا منفی مثل اول کے لیے یہ فارمولہ استعمال کریں گے دغا مثلین کے لیے یہ فارمولہ مثلین اتر اوباسی کا نا دوران کا تو مثلین اور اوباسی میں التا منگا ویلیو چی اگر 10 انورس بیا بریکٹ 2 جمع 10b من ویڈیو کا نا نہ کوئی گی میں خوش ہوئی او دل تب دغم ہونا دا عصر ثانی جب بارا بزاویہ دستشی عصر ثانی جب بارا کلیہ چی زاویہ بھی معلوم ہے کہ غدانا 10 انورس بریکٹ شروع ایک تقسیمی بریکٹ شورو 2 جمع x بریکٹ بن بیا بچے بلوم بن باس خوشوا وز گورا سایہ اصلی معلومہ کا پر 10 b منوی d 10 یوں کرنا لیکن نہیں معلوم ہے نا کدی معلوم اکلا جو پا ایکس کی دقا والا گا ای کنا معلوم ہے نا دی ایکس روگ ایکس پا زیدہ شای والا گا دی ایکس پا زیدہ ہوگا دس جسٹو دا تو معلوم ہے آسان ہے نا 10 20 اشیرے 34.5 منفی ننے ڈی سو 6.979
10 بریکٹ شروع 34.515 منفی 6.979 دین راغلا 0.521 ارسه دی په ایکس کی وی تا په ایکس په ډایرکټ ځان سره جمع یا ایکس وش سه اصلي معلومات سړي سمون کوی کنه ورو اوس زاویه اثر چې دا هغه لګاوه تقسیم نه غټ چې دی که ایک دی څه شي تقسیم نه دا یو ایک جیومیٹر ایک او بیا پسې تقسیمې بیا بریکټ شروع 2 جمع ایکس راشه د زاویه اثر زاویه معلومه کړه 10 انورس په څنګه لیکو 10 شیپ 10 بیا بریکٹ شروع 1 تقسیمې بریکٹ شروع 2 جمع په ایکس کې مو نسبت سایه اصلي جمع کړی ده کنه الفا ایکس بیا بریکٹ بن بیا بس بل بن دا تین روتو 21.63 ګوره هلته موږ داسې کړي وو د سمت الرأس نه مو هغه زاویه د اثر معلوموله که نه اوس به د دې ځای نه معلوموي ټیک ده نو که د دې ځای نه که ته معلومې خو ستا خو که په دې قاعدې معلومې او که نه په هغې قاعدې باندې د دې ځای معلومې د دې ځای نه معلوم که خو چې څه راغی د 90 نه منفي که بیا به دې نه راشي الله نماز کار کوي پوهېږې بې که نه زاویه اثر را سره معلومه شو چې څه نه دا یې وده اوس د اوقاتو لپاره کلیه لګوه د مازدیګر وخت چې بې معلوم کړي ایچ مساوي دقه کاز کومه یو ده دا ده که نه کاز انورس بریکٹ شروع سائن اے تقسیم کاز بی تقسیمی کاز ڈی ڈی تقسیم کاز بی تقسیمی کاز بی بی منفی 10 ڈی کسی دے منفی 10 ڈی 10 ڈی دے بی ڈی بیا 10 بی بی تقسیم 15 بریکٹ تقسیمی 15 خوش ہونا راش ایک ہی بس لگے دانے کا پر ڈی کے اگر معلوم نہیں پر بی کے معلوم نہیں کوئی گی پر دی ایک ہی دا محفوظ کہا شیف ایک کی جمع 21.63 نب کی جمع شو خوش والا اس رازہ دالکا کاز انورس بریکٹ شورو سائن الفا اے تقسیم کاز الفا بی تقسیم کاز الفا بی کاز الفا بی بیا منفی 10 الفا ڈی 10 الفا ڈی ڈی دے کو بی ڈی بیا 10 الفا بی تقسیم خطا شوی ہونے بنا 4.714 گھنٹوں منٹوں تے بدل کا نو سشیرہ میں نہ گھنٹوں منٹوں دنا دا بہت سے چل گئی نصف النہار سر ویسے جمع بھئی نصف النہار ہم بس کہ محفوظ کرے ایکس کی
په ایس کې هم موږ دلته څه محفوظ کړو سایه اصلي محفوظ لګه نه دغه کې به اپ کې ها موږ نو محفوظ کړو نور محفوظ کړو محفوظ کړی نو خو بیا نه هلته ایس کې هغه بل شی جمع کوو که نه او جی خو بیا ختم شو دا اوس نصف النهار نو بس څه شی 12 جمع 12.21 ہوگا دیگه مون خطا شو باشه این بگیم خیر اگر سه شو 12.21 جمع 4.714 دین راغه 16.924 د 16 نا کنٹو منٹوں دے بدل کا 16:55 12 دمن بھی کر 4:55 15 منٹ کم 15 سدے بنے گی لیکن کی پرخ سے 4:46 اونگو کی خطا شوی دے دا 10 انورس کې یو بریکټ لګولې 10 انورس نه رسو یو بریکټ لګولې 10 انورس نا دی جائے هغه دبر عصر ثانی کې دی جائے گی دیغه 10 انورس نه رسو دلتا دا بری کټ دی نه یو دی یو د دې دونه دی غل دی کنه بیا ایرر وشو ٹھیک دا ځای کې ټیک دی چې دی نه یو خطا شوی شاید دغه کې مونږ بل څه کې کړی دي ها ډی او ډی بجې مونږ डी भी सब महफूज कर लिया वो डी 10.2 دا وقت ده 16 اپریل هغه ولا نيو خطا مو راغته نور زيدو مو راغته تیار نه باندې په نهار ته معلوم دی کنه دغه بس डी او بی کی بی اهو ټیک دی په डी کی مسله ده डी کی بس محفوظ ہے 9.9 دا موږ لا غدا 16 اپریل کې څه شي هغه غیر دا محفوظ کا په डी کې وش الفا डी وہ صحیح نہیں ہاں وسی لگا ہوا تھا پر اب کی نشتی پر ایک کیسے محفوظ دے ایک کیسے تین دام ٹک دے اور بی کے دام ٹک دے ڈی کے دام ٹک وہ صحیح وہ پر اب کاز انورس بریکٹ شورو سائن الفا اے تقسیمی کاز الفا ڈی تقسیمی کاز الفا منفی الفا ڈی 10 الفا بی بریکٹ بن تقسیمی 15 وسرو 4.562 وز دا دا نصف النهار سره جمع نصف النهار څه شی 12 جمع 12.21 دینه وسره 16.776 घंटों में ढूंढते बदल का 16:46 और 34 सेकंड नو 16 में से जोड़ का 12 दिल रे 4:46 मिनट 34 सेकंड और सदे 37 सेकंड सदे की डेट 4:46 मिनट 43 सेकंड خوشو دقیق غلطی به پکې نه کړي کله پکې وکړه نو به دې کړي تلافي به نه کیږي چې زه دې هغه ټول شی بیا ختم کړم لیکن موږ په ډي کې غلطي وکړه کنه دا 16 پکې لګول نو نتیجه غلطه وروته چې دې خپل ورځې د یکم د 7 اپریل هغه مې نتیجه ټیک وروته محفوظ کر دے دغه کې غلط ها محفوظ کر دے دغه کې آپ دقیق اوس په دې کې عقد د دایمي نقشې جوړولو هغه طریقه د یکم او 16 ورواسه د غړ نوړو کې منفي کوا چې څه جواب راځي 15 تقسیم وا
یکم وړوکی او جو ورسره جمع کوه او د غټو جو منفي کوه اجر اعظم څه وکړه. په دې کې څه پوه شوې؟ په دې کې به ستاسو خپل مشر پکاري ښه ستاسو د مشر نه بغیر به سوال نه پیدا کېږي چې دا مکمل نه شي. نو تاسو که همت وکړو زه به درله خپل وټساپ نمبر درکړم چا سره یېږو ښه که نه یېږو در به یې کړم نو ځانله د ټول د روژې د میاشتې اوقات راوباسي په دغې طریقه تاسو ته بیا در سینډ ما ته یې را سینډ کړه زه به یې انشاءالله چې بیا چیک کړم کوم ځای کې مې کې خطا شوی وي نو یو لیست ولري چې په پاڼه جوړ کړه که نه یعنې به رب کاپۍ کې یوې ورځې روباسه به یې کې درج کوه یوې ورځې روباسه به یې کې درج کوه ټول نه شي رایستلی نو صبح صادق او مغرب درد روباسه. ٹھیک شوله؟ دغه ستا خپل نقشه د خپل کلي مطابق یې روباسه د خپل کور مطابق د کلي مطابق نو هلته مې بیا ځان له روژه واخته کوه. لکه مونږ چې د خپل کلي راوباسو مونږ به څه طریقه کار کوو عرض البلد کې به صرف پر طول البلد کې او عرض البلد نمبر به دا معلوموم نمبر به ته د کوم کلي ګنشال کې هلته موبایل د سره شته دا غټ په دقه کې به هلته روباسي چې ستا طول البلد عرض البلد څه شی دی. بسم الله طریقه یې په دې چل پوه شوئ که نه په دې پسې به بیا سباق ژوند و مرګ مخکې نه شو نو فصل فی سمت القبله سمت قبله به په دې اندازه وباسو هغې کې به لاندې زمونږ د دې ځای د دې علاقې سمت قبله یعنې موږ د شمال نه به طرف مغرب ډي کېږدو نو د څوره زاویې جوړه کړو چې هغه سیده خانه کعبې ته رسېدلي هغه به راته وباسي چې دی راته په دې کلیې سره څه نتیجه راوباسي نو چې شمال مو معلوم کړی په دایره هندیه یا په قطبي ستوري باندې او په هغې باندې کرښه راوکاږله ډین پې کېښود نو چې هغه زاویې جوړه کړو نو چې کوم ځای سره جوړه شوه هغه به ستا سیده صحیح 19-20 پر ضرب انشاءالله پوه شوله دغه به سبا وکړو بیا سبا به بیا په دغې طریقه باندې قبله روباسو او یو بل یو طریقه ده چې په هغې کې څه ایستلو ته هم ضرورت نه وي خو صرف موبایل ته ضرورت وي هغه به راته ومښیم چې د دوار د سوري نه به ته قبله څنګه چې دوری غرمۍ او موبایل او یو د سره ډي نو انشاءالله چې دا یې وباسو. ٹھیک شوله